اخبابوز اخبابوز شاته فرنٹ سیټ کې ناشته او ورسره ډرایور دی شاته ورسره دوه کسان په دویم سیټ کې ناشته دی وترولې دی او د دې سره یماته وای دا چکم دے نو ڈیر زیاد چکم دے و تم یاشتے منگا کو مختلف و ٹیکنیکس منگا استعمال کرو او مختلف یہ چیتا کہ دے ترسی دلی دی یو سلور کسان مسلح با پیستول اگا نمدار شوی دی پور چکم دے مردان ریجن اگی با اپا دے با ٹکیٹھے پا دے واردات باندے دیر دا برحمے یو اظہار او ورسره یو گزار هم کړی دی او هغه یې د دنه تختولي په دې کې چې کوم دی نو مونږ د ده د وینا مطابق مونږ مقدمه درج کړه هغه مقدمه چې کوم دی نو هغه مقدمه